اسم اعظم د الله تعالی جل جلاله هغه نوم دی چې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و اذا سئل به اعطى. کله چې په دې باندې څوک سوال د الله تعالی جل جلاله څخه وکړي، الله تعالی جل جلاله به هغه دی چې کوم څه د الله تعالی څخه غواړي اعطى، یعنې ور به یې کړي. و اذا دعي به اجاب. او کله چې څوک په دې اسم اعظم باندې دعا وغواړي د الله تعالی جل جلاله څخه، الله تعالی جل جلاله یې دعا قبلوي. 4 قسمه کلمات راغلي دي په احادیث کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اسم اعظم، چې دا اسم اعظم دی. اولنی کلمات حدیث کې راځي عن انس بن مالک رضی الله تعالی عنه انه كان مع رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم جالسا. انس بن مالک رضی الله تعالی عنه وای موږ یو ورځ د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم سره ناست وو، نو یو سړی رالی، ورجل یصلی، یو سړی رالی لمونځ یې کاوه. نو بیا یې وروسته دا دعا وکړل: اللهم انی اسألک بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. دا دعا یې د لمانځه څخه وروسته وکړل. نو بیا نبی علیه الصلاة والسلام وویل: فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لقد دعا الله باسمه الأعظم. دغه شخص د الله تعالی جل جلاله څخه دعا په اسم اعظم سره وغوښتل، الذي اذا دعي به اجاب. هغه اسم اعظم که چیرې په دې باندې څوک دعا وغواړي، الله تعالی جل جلاله یې دعا قبلوي. او واذا سئل به اعطى، چې څوک د الله تعالی جل جلاله څخه څه سوال وکړي، نو الله تعالی جل جلاله یې هغه سوال قبلي، هغه سوال یې اوري. نو ډیره اسانه کلمه ده. که چیرې موږ د الله تعالی جل جلاله څخه یو شرعي غوښتنه لرو، دغه دعا اول باید یو 2 رکعاته نفل وکړو. د نفلو څخه وروسته بیا دغه دعا چې وغواړو، او دا دعا څخه وروسته د الله تعالی جل جلاله څخه چې کومه غوښتنه لرو، هغه غوښتنه ورته پیش کړو. الله تعالی جل جلاله به مو انشاءالله هغه دعا قبوله کړي، ځکه د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم قول دی. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.